سلامونه د MongoDB درېیمه ویډیو ده. په دې ویډیو کې به مونږه غږیږو څنګه MongoDB کې ډیټابیس جوړ کړو. نو مونږ د MongoDB په لومړنۍ ویډیو کې دا زده کړي وو چې مونږ چې کله ډیټابیس جوړوو نو ډیټا به مونږ په کلیکشنو کې ذخیره کوو. نو لکه نورو ډیټابیسو کې مونږ ډیټا اول به ډیټابیس جوړوو، داخل کې به ټیبل جوړوو، خو په MongoDB کې به لومړی ډیټابیس جوړیږي او بیا به کلیکشن جوړیږي او د کلیکشن داخل کې به مونږه ډاکومنټ ذخیره کوو. نو په دې ویډیو کې به دا زده کوو چې څنګه یو ډیټابیس جوړ کړو. نو ډیټابیس جوړولو لپاره کمانډ ده چې یوز ډیټابیس بیا ډیټابیس نوم. نو یوز کلمه به کیورډ به لیکو، هغې نه وروسته به یو نوم ورته انتخابوو. نو دا د یوز کمانډ چې دا موږ ته دوه کاره کوي. یو کار دا ده چې کریټ نیو ډیټابیس، که چیرې هغه نوم باندې ډیټابیس جوړ نه وي نو هغه ډیټابیس به موږ ته جوړ کړي، او که چیرته جوړ وي هغه به موږ سره یوز کړي. نو ډیټابیس جوړولو لپاره دا کمانډ راځي چې یوز بیا د ډیټابیس نوم، هر نوم چې موږ ورته انتخابوو. بیا د هر ډیټابیس داخل کې به موږ کلیکشن څنګه جوړو. نو db ډاټ کریټ کلیکشن، بیا داخل کې به موږ خپل د کلیکشن نوم لیکو. دا به داسې لیکو لکه د جاوا سکرپټ آبجیکټ په شکل کې، لکه db موږ سره آبجیکټ سو، همداسې کریټ کلیکشن او دلته کلیکشن نوم چې ورکوو دا موږ سره لکه یو میتود غوندې سو. نو راځو عملاً کار کوو څنګه موږه ډیټابیس جوړ کړو. لکه څرنګه ستاسې وینئ ما CMD صفحه خلاصه کړې او دلته به زه ولیکمه چې منګوش انټر به یې کوو، موږ سره به MongoDB سرور موږ سره سټارټ شي. نو زه غواړم چې ډیټابیسونه وګورم. نو ډیټابیسو کتلو لپاره موږ کمانډ زده کړی چې شو DBS. زه غواړم اوس دا موږ سره دغه ډیټابیسونه موږ سره جوړ دي، زه غواړم یو ډیټابیس جوړ کړم. نو لیکم بس یوز او بیا به ورسره مثلا لیکمه کورس په نوم ډیټابیس جوړم، انټر به یې کړم. نو ګورئ موږ سره د کورس په نوم ډیټابیس جوړ سو. که چیرې د یوز کار دا ده چې موږ سره که چیرې دا ډیټابیس جوړ نه وي په دې نوم، هغه به موږ ته جوړ کړي، او که جوړ وي هغه به موږ سره یوز کړي. خو که زه راسم بیا ولیکم شو DBS، نو ګورئ موږ سره به دلته دا کورس په نوم ډیټابیس نه ښیي. دا ځکه نه ښیي چې په دې کې موږ کلیکشن نه ده جوړ کړی. نو تاسې که متوجه سئ، زه راځم یوز سکول، نو ګورئ زه سکول ته سویچ سوم. که بیرته ولیکم چې یوز کورس، بیرته به دا د کورس په نوم ډیټابیس موږ سره جوړ شي. تاسې دلته متوجه سئ چې دلته د کورس په ډیټابیس کې ښه راځم زه څنګه دا ډیټابیس کې کلیکشن جوړ کړم. نو کلیکشن جوړولو لپاره به لیکو چې db ډاټ کریټ کلیکشن په دې شکل کې. کریټ به موږ سره وړکی او کلیکشن کې لومړنی حرف غټ. نو دلته به قوسو داخل کې به سنګل کوټیشن کې به کلیکشن ته نوم ورکم، مثلا زه لیکم ټیچرز. نو انټر یې کړم، موږ سره به اوکې، یعنی دا موږ سره کلیکشن جوړ سو. نو راځم زه یو بل کلیکشن جوړوم، db ډاټ کریټ کلیکشن، او دلته به سنګل کوټیشن کې به خپل نوم ولیکم، مثلا لیکم سټوډنټس. انټر یې کړم، نو دا به موږ سره جوړ سو. راځو زه ګورم چې زه په دې کې څومره کلیکشن لرم. نو به لیکو چې شو کلیکشنز. نو که تاسې متوجه سئ وایي ته دوه دانې کلیکشن لري. نو د کلیکشن لپاره به کلیکشن یې ګورو، شو کلیکشنز به لیکو، او که کلیکشن جوړوو db ډاټ کریټ کلیکشن، او د کلیکشن ته به یو نوم ورکوو. راځو څنګه د کلیکشن نوم تغیر کړو. زه غواړم چې په دې کې د ټیچرز نه دا اس کلمه ورکه کړم. نو لیکم چې db ډاټ ټیچر ډاټ رینیم
کلیکشن. دلته به زه یو نوی نوم ورکړم مثلا ټیچ په دې شکل کې. نو دا رینیم کلیکشن نو موږ به ډي بي لیکو ډاټ د کلیکشن نوم ډاټ رینیم کلیکشن به لیکو. نو ګورئ موږ سره وکړئ که زه بیا راسم وایم شو کلیکشنز نو که انټر یې کړم نو ګورئ موږ سره دې کلیکشن نوم تغیر شوی. راځم د سټوډنټ نوم تغیروم نو لیکم چې ډي بي ډاټ سټوډنټس ډاټ رینیم کلیکشن او دلته به زه مثلا نوم ورکوم سټوډنټ یا ایس ټي. نو که زه انټر کړم موږ سره بیا راغی اوکې که راسم شو کلیکشنز ووایم او انټر یې کړم نو ګورئ موږ سره د کلیکشن نوم تغیر شو. که زه راځم مثلا دغه کلیکشن زه غواړم ډیلیټ کړم نو لیکم ډي بي ډاټ ایس ټي کلیکشن ډیلیټ که نه نو ډي بي ډاټ ایس ټي ډاټ ډراپ به ولیکو. چې به ولیکو ډراپ. نو که انټر یې کړم وای ترو دا موږ سره راغله. که زه بیا راسم وایم شو کلیکشنز نو ګورئ موږ سره دا یو کلیکشن موجود ده. نو موږ دا زده کړه چې کلیکشن به څنګه ډیلیټ کوو څنګه به یې رینیم کوو. راځو اوس دا وایو چې څنګه دا ډیټابیس د کورس ډیټابیس مکمل ډیلیټ کړو. نو هغې لپاره به ولیکم چې ډي بي ډاټ ډراپ کلیکشن. نو هغې لپاره به ولیکو چې ډي بي ډاټ ډیټابیس لپاره به ډراپ ډیټابیس به لیکو. نو دلته که زه راسم دې کې لیکم ډي بي ډاټ ډراپ ډیټابیس دې شکل کې به لیکو. انټر به یې کړو وای دا کورس ډیټابیس موږ سره ډراپ شو. نو موږ سره دا کمانډونه اوس شو ډي بي ایس موږ سره ډیټابیسونه ښیي. یوز ډیټابیس نوم موږ سره دوه کاره کوي چې په دې ډیټابیس نوم به ډیټابیس جوړ کړي او که یي هغه به یوز کړي. نو ډي بي ډاټ ډراپ ډیټابیس موږ سره دا ډیټابیس ډیلیټوي. ډي بي ډاټ کریټ کلیکشن یو کلیکشن جوړوي. ډي بي ډاټ کلیکشن نوم ډاټ رینیم کلیکشن دلته موږ نوی نوم ورکوو او ډي بي ډاټ کلیکشن نوم او ډراپ موږ سره کلیکشن ډیلیټوي. نو دا ټول کمانډونه موږ سره و چې موږ په دې ویډیو کې کار کړل.